سلامونه او خیچه ریزه ده بحلا سلات ما و تاصل تولو نیوز آلمان نده تودی خبری خبروانی لیدونکی است. افغان ولسمشر حمید کرزی یو ځل بیا په لویدي ځوالو نیوکې وکړې چې ګنې له 2014 کال وروسته د افغانستان وضعیت کړکېچن کوي چې د دوی دغه ډول څرګندونو په خلکو کې اندېښنې ډېرې کړې. نوموړی وایي افغانستان به له دغه کاله وروسته د هیڅ ډول ستونزو سره مخامخ نشي. ولسمشر کرزی د ارګ په معنی کې له ځوانانو سره په لیدنه کې وویل چې دا یوه رواني جګړه ده چې زموږ په وړاندې پیل شوې ده، خو پوهیږو چې دوی له موږ سره څه کوي. دی زیاتوي چې همدغه نن سهار مې واورېدل چې د 2014 کال وروسته به افغانستان له کړکېچ سره مخامخ شي، لوږه به ډېره شي او کورنۍ شخړه به پیل شي، خو دا هر څه د دې لپاره دي چې موږ دوی له خپلې خاورې ژر ونه باسو. هغوی وایي چې موږ دلته وساتئ چې تاسې خراب نه شئ، خو موږ پرې پوه شوي یو. ښاغلی کرزی په افغانستان کې د تیرو دریو لسیزو جګړو ته په اشارې سره وایي چې هغه مهال جګړه او جهاد د پخواني شوروي اتحاد پر ضد و، او هغه مهال د افغانستان ګاونډیو هیوادونو په خلاص مټ د دغه هیواد په کورنیو چارو کې لاسوهنه کوله. هغه په دې برخه کې د افغانستان پر جهادي تنظیمونو هم نیوکې وکړې او دوی یې د دې وروستیو ورانیو او جنګ جګړو لاملین وبلل. دوستانو زموږ نن بس همدې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د خروټو د قوم د سراسري شورا سرپرست او د سیاسي چارو کارپو انجینیر متیولله خروټی، د غزنی ولایت پخوانی والی شیر خوسته، د سیاسي چارو کارپو محمد عثمان کامران، او دا ډول د سیاسي چارو کارپو محمد یونس ویار. تاسو ته ښه راغلاست خپرونې ته بخیر راغلی. نر صاحب، تاسو ته ولسمشر حمید کرزي تېره ورځ د ځوانانو سره په لیدنه کې په ارګ ماڼۍ کې د ډېرو موضوعاتو اشاره وکړه. لومړی دغې ته چې نړیوال ځینې رسنۍ ته وښودي چې هغه د 2014 کال نه وروسته د افغانستان وضعیت په اړه باندې دوی چې کوم راپورونه لیکي، هغه داسې راپورونه دي چې دوی غواړي په افغانستان کې تر یوې بلې مودې پورې هم دوی په افغانستان کې پاتې شي، او دوی دلته عامه ذهنیتونه غواړي چې یو ډول په تشویش کې واچوي. ستاسو نظره کوم راپور چې مخکې خپور شو د نیویارکر مجلې چې کوم راپور خپور کړو، په هغې شپږو میاشتو وخت ونیو، وروسته دلته افغانستان ګوټ ګوټ ته دوی ولاړه دغه راپور یې چمتو کړو، یعنی تر کومه ځایه پورې هغه راپور او د ولسمشر دغه څرګندونې اوسني وضعیت ته په کتو سره تر کومه ځایه پورې واقعیت دی؟ د لویو بخښونکی خدای په نامه زه په سر کې خپل سلامونه د تلویزیون درنو لیدونکو ته، د نو میلمنو ته، تاسو ته، تخنیکي همکارانو ته وړاندې کوم. وګورې په سر کې باید داسې ووایو چې دغه خبرې چې جواد ما ولسمشر حامد کرزی کوي په کوم مکان کې کوي، کوم موقع کې کوي، چا سره یې کوي، زمانی چې کوم ډیپلوماتیک مجلسی هغه کې خبرې چې کوي، ډیپلوماتیک خبرې دي، هغه خبرې دي چې د مجلس په سویه ده، دغه د ځوانانو په سویه چې دا خبرې وکړلې، بعضی نقاط عاطفي نقاط و بعضی مسائل هغه موضوعات و چې ځوانانو ته اشاره ورکړې چې ګویا تاسو متوجه داسې احساس مه کوئ چې موږ واقعا لاسونه هم تړلي دي او خارجیانو ته هر شی چې هغوی ډولونه چوي موږ غوته دغه کوو. درسته ده یو غربي ورځپانه، امریکایي ورځپانه یو تبصره یې نشر کړی چې 2013 نه وروسته ګویا د کورنۍ چارو د وزارت مسؤلین غواړي چې ګویا کودتا وکړي. بعضې موږ مخکې یو ګردی میز هم درلوده، کامران صاحب راسره و په همدې مسلې باندې ډېر بحثونه وسول. اصلا هغه خبرې چې هغه ژورنالیست کوي یا بعضی غربي ژورنالیستان د افغانستان پاک ته کوي، هغه د دوی د مطالعه د افغانستان پاک نه ضعیف دی. دا په دې مفهوم فعلي شرایط هغه شرایط نه دي چې شورویان دلته حاکم وو، چې بیا شورویان له منځه لاړ شي، بیا تنظیمي جنګونه راسي او بیا خلکو جنجال پورته کړي دغه وکړي. بل هغه شعور، سیاسي شعور چې پخوا خلکو نه درلوده اوس یې لري. اوس د افغانستان یو ماشوم پوهېږي چې فدرالیزم څه شته وایي، فعلي شرایطو کې فدرالیزم نظام لازم ده که نه ده. همدا اوس یو ماشوم پوهېږي که چیرې زموږ باندې حکم د جهاد وسي چې زه جهاد وکړم، کومه دغه پاک نفسونه چې جهاد وکړم، کومه دغه لیدرشپ، هغه رهبري، هغه منیجمنت چې زه په اساس جهاد وکړم. نو بینان دغه خوشی تبلیغات دي، دا د خلکو از خان بل طرف ته اړول دي. دا چې جلال محمد حامد کرزي تبصره کړی چې ګویا خارجیانو غواړي چې په دغه مسایلو باندې موږ وساتي او بل دوی پاتې سي، دا بیا تکرارم چې هغه د مجلس د روحیې په اساس خبره کړی که چیرې دا کوم سیاسي بحث وای یا سیاسي مجلس وای یا ډیپلومات، دا خبرې به نه وای که نه وای کولی. نو بینان ولسمشر همیشه کوشش کوي که چیرې کارګرانو سره کینی سره کم خبره وکړي، ځوانانو سره کینی سره کم خبره وکړي، سپین ګیرو سره کینی سره کم خبره وکړي. دا چې تاسو خپل مقدمه کې اشاره وکړه چې بعضې د داخلي تنظیم جنګونه په چا باندې واجه اچولي، هغه د بحث په جریان کې به په تفصیل باندې وغږی کړو. صرف همدومره باید اوس ووایي چې افغانستان د 2013 کال نه وروسته ځان ته مشخص پلانونه لري.
یعنی د سینې د چې لکه شورویان لاړ افغانستان په ډاکی پات سو خارجيان ټول مملکتونه یو دم جلال آباد باندې عمله وکړه سالي وکړه ډاکټر نجيب هم په سره قم هغه باندې مقاومت وکړو سلام هغه خبري هغه خبري اوس نشته اوس منظم یعنی د داسې ویل چې دغه دوی اوس خپل خارجيان د زمينه برابروي چې دوی په افغانستان کې بل مودې پورې هم دوی دلته پات شي او دا ډول دوی غاړي چې رواني جګړه دوی مخته وړي یعنی دوی ستاسو نظر څه ضرورت لري دلته افغانستان ته چې دوی کوم هدف لپاره راغلل هغه هدف مثلا د القاعده شبکې له منځه وړل و او د دې تر څنګ د افغان دلته په افغانستان کې د ښه حکومت دارۍ رامنځته کول خو اوس وروسته یې دې څخه نړیوال خپل اعلان کوي چې دوی له افغانستان څخه وځي او مرستې به د افغانستان سره یي خو بیا دا ډول څرګندونه جناب سعادت صاحب زه دومره سعادت صاحب دومره لنډ تبصره په دې خبرو کړی چې چیرې دغه مجلس د بوند کانفرنس په سالګر باندې وای یا د امریکایانو د راتګ په سالګر باندې وای دا خبری بیا ماجی خبری نه و دا خبری به مفهوم خبری وي اما چون ځوانانو سره او ځوانانو سره ټولول بیا تکرار مخکنی خبره چې د ځوانانو ځوانانو د روحي پر بنسټ د غوډي برداشت په اساس دا خبره وکړه چې ګویا موږ داسې تصمیم لرو او بعضی خارجی کړی دغه سي تصمیم لري هغه د افغانستان د حکومت فکر کوم مطلق نظر هغه نه نه چې ګوې خارجیان یو طرف نه وایي چې زمونږ وځو او بل طرف نه افغانستان ورته د انتقال پروسه تکمیل کړي دا 2013 نه وروسته خپل امکانات سنجولي د څومره پیسې موږ بخش انکشاف کې ضرورت لري په بخش امنیتی بخش کې ضرورت لري بیا هم وایي چې بعضی غربي کړی غوړي چې پاتسینه د دوی پاتې کېدل ناممکن ده فقط هغه مجلس پورې مربوط خبري وي من نه کوم نرسب ورسب تاسو نظر تاسو دا څرګندونه ولسمشر تاسو ووردی تاسو دې ته لکه څنګه نرسب ویل چې دا یو ډول عاطفي نخاطو چې ولسمشر وسل ځوانان سره شریکي ځکه دا یار مجلس خبرې تفاوت کوي یعنی خپل د ځوانان سره نور داسې موضوعات نه و چې ولسمشر سره شریک کړي وای چې بیا ریواز په دې کې برهنګ پښتون کې دلته ځنې عاطفي نخاط دلته باید ذکر شي وای د لوی خدای په نامه د سلام په وړاندې کوم سره ټول ملګرو ته او د ټول د مر معزز او لیدونکو او اوریدونکو ته شک نشته که پده که خلق نور خواسته هم بیخی زیادی ری چه اغا باید مطرح شی زوانان خو یگانه قشره چه با افغانستان که چه واقعا دوی دی فشار لانده دی معرف بویسه که دی کار دی مندل بویسه که دولت دیر پاتر آغال دی دوی سر باید دیر کار شو و مقتصب بویگه چه په یو لک او یو لک اتیا زره نفر د کانکور د ازموین نه پاتې کیږي ځکه چې دوی نشي کولای چې عالي تحصیلات ادامه ورکړي او که چیرې هغه فارغي غیر لپاره د کار زمینه نشته او هغه یو وړوکی قسمت دی چې مثال وکولی شي چې یو ښې نمرې لاسته کړي یو ښه لایق وي هغه ځي خارج ته ځي حتی بیرته افغانستان ته نه راځي نو په دې حیسه کې فکر کوم چې د ځوانانو سره جفا شوې ده او اوس هم روانه ده په دې کې دیک شک نشته کې په دې کې باید زیات کار وشي ولی د رئیس صاحب جمهور لپاره ما موږ ولاشم شته په ډېر احترام سره فکر کوم لازم نه ده چې په داسې حالاتو کې په دې شکل برخورد دی د ځوانانو سره یا د نورو هغه مسایل کې ولی چون اوس یو مشکل یو اساسي مشکل موږ لرو د پیسو کمواله ده افغانستان دولت په ډېرو پیسو باندې اموخته شوی دی هغه اپټایټ چې ورته وایي هغه زیات شوي ده چې په کمه ګزاره نه کېږي تقاضا زیاته شوي ده نو دې پاره چې دغه مشکل ګر جناب کرزی صاحب په سترګو وویني چې دا مشکل را روان دی او دې پاره چې هم دی پکې بدنام نه شي او خامخا یو څه نه څه باید خلکو ته ووایي چې مثال د 2014 نه نور زموږ ګناه دی زه هر وخت په دې لټه کې یم چې دغه تر اوسه د چا ګناه و چې پس له 2014 نه زه وایم چې نور زموږ دی یعنی کومې لارې چارې چې موږ باید تر سرته رسېدې وای رسولی وای هغه کومې په کومو کې موږ نیمګړې پاتې راغلي ما په عقیده په ټولو چارو کې یګانه سکتور خصوصي په افغانستان کې چې پرمختګ کړی دی ما په عقیده چې په لسو کالو کې زه وینم هغه د تلی کمیونیکیشن دی چې یعنې واقعا یو ښه کار شوی دی خلک دپاره تلیفون دسترسی لري او خلک د دې لپاره مثال یو سهولت ایجاب کړی دی ولې نظر په اساس یوه ضرورت باندې په نورو سکتورو کې مثال په زراعت په سکتور کې تاسو وګورئ چې هیڅ کار نه دی شوی دغه رقم مثال د فایننس یا د مالی په حیسه کې ګوره د مالی په ټولولو کې خلک ډېر حکومت کم پاتې راغلی دی یو د ترکش اخبار مې سهاري چې لوستو په انټرنیټ کې هغې هم دا کوره دغې ته اشاره کړې ده چې څومره
وزیر د فایننس یا وزیر د مالی د افغانستان کوشش کوي چې د پیسو کڅوړې چې باندې زیغه مخنیوي وکړي. ما په هویت نه نشته بشاره وکړم، مثلا د 13 کلن ته په کتو سره د نن څخه لاس کال یا شل کال مخکې نن بیا دا ما په هویت خلکو لوړتل دي او دا د لامل ګرځي چې دا ډول کړنو هغه واقعا په چې مخکې تکرار شوې دي هغه مخه نیسي. تاسو کوم ځپور باوري استه چې واقعا په ټول وخت کې ما په هویت دوه کچته رسیدلې چې نور خلک په دې باندې پیږي چې څه شری دوی په ګټه دي یا ورسره بده نه وي. ساده دي مختصپېږي، مثلا اول د فساد اداري خو ډېر ساده شاده دې ته فکر کړم یا طفل هم اوس پوهېږي چې په افغانستان کې څومره فساد روان دی. هدف په دې کې نه دی، هدف په دې کې دی چې دې مخنیوی موږ څومره کړی دی تر اوسه، یعنې کوم سټیپونه کوم قدمونه موږ اخیستي دي چې موږ وایو چې هغه مؤثره شوی دی. په شک په طور د مثال څومره نفر موږ محکمې ته حاضر کړي دي، څومره نفر موږ جیل ته اچول دي، څومره نفر ته موږ پنشمنت یا جزا ورکړې ده او د څومره د د د د فساد اداري مخه موږ دی. او معلومه توسه ده یعنی همیشه ولسمشر هم وایي چې اداري فساد په لوړه کچه باندې شتون لري. د ترڅنګ بیا د خپل د لوړو د دولتي چارواکو څخه غوښتنه کوي چې باید په دې کې سره کوټلي ګامونه پورته کړي. دا بیا تر کومه ده پورې د امکان شته دی چې یعنی دا رئیس صاحب دولت کولای شي چې په دې کې یو ښه غټ اوچت ګام په دې کې دی پورته کړي. ګوره موږ نشو کولای چې هر وخت وایي چې نه بین الملی اقوام یا دوه سلو هیوادونه چې په افغانستان کې دغه ملامت دي. کچیر یو څنګه سم ملامتیا په خپل ځان دوه باندې واچو، خو داس نه چې خالي ملامتیا واچو، داس بو وای چې یو عملی یو جدي اقدام باید وکړو. رئیس صاحب دولت یو فول اتوریټي یو خبا صلاحیت یو شخصیت په افغانستان کې د کول شي چې د خپل د اگزیکټیو پاور نه داس یو استفاده وکړي چې حداقل یو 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 خټوټه د حکومت نه د لری کې سارم ولایتي واستوي او استفاده دي په ام خلپ خوشاله شي، ام ریتا هم چې یو نور د پاره یو عبرت شي. ولې دا کار تر اوسه تاسو وګورئ پر لاسو کالو کې یعنی پر لاسو کالو کې تر اوسه رئیس صاحب دولت یو نفر چې ماته دی وخی او افغان ولست دی وخی چې د محکمه کړی وي په فساد باندې گیر شوی او د محکمه کړی. او ډیر مننه کوم رئیس صاحب. څه په تاسو نظر دا غناسته ولسمشر حمید کرزی د ځوانانو سره د ځوانانو ستونزې د واورې دی او وروسته بیا د ځوانانو ته ویل چې دا ځوانان چې د راتلونکي افغانستان د جوړول نه پاره او ځین نور موضوعات ورسره شریک کړل، یعنی په 13 لاسو کلو یو لاسو کلو کې دلته تر کومه ځای پورې ځوانانو ته دغه زمينه برابر شوې ده دوی ته د کار د پیدا کېدو لپاره دوی ته هم درول د تعلیمي کچې د لوړولو لپاره او نور کوم امکانات د ځوانانو لپاره تر اوسه پتاس پدې هغه کې تاسو ویني. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېر لوی خدای په سپیشلی نامو سلام تاسو ته لیدون کو ته او د میزان دی ولان دوستان ته. ګوره د افغانستان دولت هر وخت پیش کوي کې یو هغه کې 2014 نو وروسته به دا وسی او دا به وسی او دا وسی او آینده فلان لري. ځوانان تاسو ګورئ په 13 کلونو کې موږ څومره کال څومره فارغین لرو. ځوانان فارغی د فانتون نه یغه د لپاره به مشکلات پیږي او په سزي کار اخلي هغه چې پیسې ورته ورنکي هغه الته کار نسی کوي. نو د افغانستان دولت باید د فساد او د اداري فساد او دغه سره یعنی د اداري فساد په چا کې دی؟ هغه څوک چې خپل مثلا دولت موږ تاسو په ټول کې دولت ویل کېږي چې په دولت کې اداري فساد شتون لري. په دولت کې څوک دی؟ هغه څوک چې هغه په اداري فساد کې ښکیل وي هغه کولای شي اداري فساد پر وړاندې مبارزه وکړي یا اداري فساد خپل ادارو څخه ورکړي. ټول دي په دولت کې ټول دي قسم په خدای چې په چې هیڅ څوک مفت کار نه کوي په دولت کې. دی په سود لپاره یو پوسټ زی دی خپل یو اصلي ادب ته پر الته یو پوس اداري پوس ذکر کوي او الته اوله کې دوی پیسې مصرف په ضرورت په خپل پیسې را واسي. کچیر د افغانستان دولت غواړي چې په سات او دغه شان د افغانستان نو رکی سر له وسنه باید کار شو کی دوی باید څه وکړي تاسو نظر څه ډول کولای شي دوی دولتي ادارو څخه اداري فساد وکړي او دوی باید ځوانان راولي د سې زیو ته چې ځوانان په کار باندې وګماري او د فساد اداري په ضد باندې مبارزه وکړي. د افغانستان دولت صرف یو میمانخانه جوړه کړې ده پلچرخي کې که قاتل راځي نه محکمه کیږي، که مجرم راځي نه محکمه کیږي، که رشوتخور راځي نه محکمه کیږي. تنه پلچرخي زندان ته لیږي، د پلچرخي میمانخانه ته لیږي، یو کالباج پاک نصیبه دي بیرته راپاسي. دې په هغه باندې باید کار وسی. مجرم باید
محکمه یعنی تاسو لچ ځوانان باید دوی رامخته کړی او دا به یو لامل دی لامل نو څه ودا شي په دولتي ادارو کې دری فساد کم شي داسې ادارې داسې کوم بیلګه تاسو لري چې هغه کې مثلا ځوانان په دندو ګمارل شي او غلطه دغه نمونه چې تاسو خو د غلطه د نتیجه ورکړي او ښه پایله ولري متاسفانه تر اوسه پورې ځوانان په یعنې دا زموږ زمينه نه ده دوی ته نه ده برابر شوې مسایل سبې ځوانان ډېر کم په کار باندې ګمارل کیږي ځوانان ډېر کم او دسې خو خو پوسټو باندې کار کوي او که چېرته دا ځوانان ته ورکول شي انشاءالله ډېر تغییر او بدلون به راشي او مننه کوم خاله ویاړ کامران صاحب ستاسو له نظره تاسو تر کومه د پورې ولسمشر کامران تاسو هم ټولې واورېدلې او د ولسمشر دا تمه مثلا ځوانانو سره کوم موضوع ته د اشاره وکړه مخکې نر سره دغه موضوع ته اشاره وکړه چې دا ډیپلوماتیکې خبرې فرق لري د ته څنګه ځوانانو سره سره کېني خو ځوانانو سره ځوانانو په ستونزو باید وغږېږي نور د نړیوالو ځواکونو شتون یا نه شتون یا د دغه په تېرو لسو یولسو کلونو کې دوی د شتون څخه څومره ګټه اخیستل شوې ده چې بیا هم وروسته د دې څخه چې کله دوی له افغانستان څخه وځي یا اوس د دوی د دې وتګ ضرورت شته که نه بل هم دا ډول ولسمشر کړي دا هم وویل چې زموږ هېواد د افغانستان زموږ هېواد دی موږ به ساتنه کوو خو که چېرته دلته نور ګاونډي هېوادونه په افغانستان باندې حمله کوي د دغه نړیوالو هغه ته موږ ضرورت لرو شتون ته دلته ضرورت لرو دغه څرګندونه ستاسو نظر څه ډول تاسو سره بولي بسم الله الرحمن الرحیم زموږ خپلو درنو مېلمنو ته د افغانستان ټول خلکو ته احترامات وړاندې کوم د ځوانانو په ارتباط باندې باید ووایم د ولسمشر وینا صحیح ده تر حده پورې باید عاطفي واوسي لیکن یو تعهد هم باید د افغانستان د خلکو دپاره د افغانستان د ځوانانو دپاره باید د په وینا کې موجود وي دغسې تعهد چې هغه د یو متین اعظم سره ملګری وي او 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 په راتلونکي کې هغه عملي کړل شي متاسفانه ولسمشر د تاریخ په اوږدو کې د په لس کلنه دوره کې ځوانان د ابزارو په شکل باندې استعمال شوي دي موږ تاسو ګورو د هېواد څخه د دفاع په لومړیو کرښو کې ځوانان پراته دي د همدغه ولسمشر د حفاظت او د ساتنې دپاره د موږ د لوړ پوړو چارواکو د حفاظت او د ساتنې دپاره د افغانستان د ځمکې د تمامیت اردي د ساتنې دپاره د افغانستان د ملي مصالحو د ساتنې دپاره همدغه ځوانان استعمالیږي همدغه ځوانان دي چې په لومړي قدم کې د خپلې وینو په بدل کې قرباني ورکوي لیکن متاسفانه موږ تاسو ګورو چې د لسو کالو په جریان کې زموږ ولسمشر د خپل ځان نه شروع د خپل ریاست دفتر نه شروع تر محلي ادارې تر ولایت ولسوال پورې څومره د ځوانانو تمثیل هلته په عملي ډګر کې وینو ځوانان په کلي شکل باندې د په حکمرانۍ کې او د په نظام کې منزوي دي او دوی د سیاسي محرومیت سره مخامخ دي دغه لامل څه دی ولې یو ځوان ته دغه اجازه نه ورکول مثلا ډېری دا ځوانان موږ سره دوی تماسونه نیسي دوی کله چې ادارې ته هلته ځي د یو ډېر واړه پوست دپاره هم دوی ته ویل کېږي ته باید کاري تجربه ولري هغه هم په دولتي ادارو کې په شخصي کمپنیو شخصي هغه کې هغه ته هم تجربه نه حسابېږي یا ځین نور دغه ډول د دې لامل څه دی ولې دا ځوانان ته د زمینه نه برابرېږي تر څو هغه کوم څه چې ویل کېږي چې ځوانان کولی شي په عمل کې مو پیاده کړی شي دلته متاسفانه یو غلط فرهنګ د تاریخ نه په میراث پاتې دی هغه دا دی چې یو مشر زمونږ به تر مرګه پورې مشر پاتې وي او زمونږ په دولتي چوکاټ کې یو کس که په ریاست کې وي که په معینیت کې وي که په وزارت کې وي که په ولایت کې وي که په دې ولسوال پایس باندې وي هغه باید تل تر تله په همدې پوست کې پاتې شي او دې ته هیڅوک هم نه حاضرېږي چې خپل ځای ځوان ته پرېږدي موږ تاسو وینو په عملي شکل باندې مثالونه موږ تاسو وینو د افغانستان هغه برجسته ځوان قشر چې هغه د مډرنو زده کړو باندې سمبال دي موږ تاسو وینو چې هغه په انجیوګانو کې کار کوي زه دا په زغرده باندې وایم چې چېرته د انجیوګانو نه او د نړیوالو بینلي مؤسساتو نه یو افغان زلمی چې هغه تخنیکي زده کړې ولري هغه نور مهارتونه ولري هغه تاسو راولی د یوه دولتي ریاست د پوست دی وره سات سره تاسو کینه و امتحان زنه واخلی چې کوم یو ورتیا زیاته ده متاسفانه زمونږ د افغانستان په تاریخ کې هغه کسان چې په مقام کې راشي یا په قدرت کې راشي هغه هیڅ کله هم د تنازریږي چې خپل ځان ځای ځوان ته پیږي د بل خانه ولسمشر هم باید په دې باندې پوي شي په دې باندې زمونږ ولسمشر پوي ده چې د افغانستان ځوانان چې دوی سره پاک احساس دی هیڅ کله هم ځوانان د افغانستان په ملي مسائل باندې معاملات چا سره نه کوي ځکه دوی احساس ځوان دی د دوی عزم او اراده پاک ده نو که چیرته ځوانانو ته دیوی خانه دوی ادا کوي چې په عاطفي شکل باندې یا د توصیه په شکل باندې ځوانانو ته وایي چې د ملت یا د افغانستان د بازو ګڼل کیږي د افغانستان لچ او وزر ګڼل کیږي او د بل خانه موږ تاسو په عمل کې ګورو چې په عمل کې متاسفانه دغه بازو څومره د ته وخت ورکړل شوی څومره د دېنه کار اخیستل شوی دی د بل خانه تاسو د امنیت خبره وکړه ولسمشر وایي چې د 2014 کال نه وروسته موږ خارجي قواو ته ضرورت نه لرو صحیح ده خارجي قواو ته ضرورت موږ په ابتدا کې هم په دې شکل باندې نه درلود
ځکه د خارجي قواو د راتګ په اول کال کې باید دوی کړنه ارزیابي شوی وای چې آیا هغه تعهد چې دوی دغه پر بنا باندې افغانستان ته اشاره کړی دی دوی راغلی دي په زرها او قواو دی راته چولی دي دوی په خپل تعهد کې دی رښتینی دي کنه دي متاسفانه موږ تاسو ویل چې موږ د ادارات په مقابل کې موازی ادارات جوړ کړل زموږ حتی محلی ادارات کې د یو تعداد داسې والیان تقویه کړل چې هغه ولسمشر دغه باندې زور نه رسیږي چې هغه بر کنار کې خدای ته چې ولسمشر کولای شوی که نور که نړیوال نور سره ولای د خپل خلکو ته د افغانستان ملت ویلی وای چې دا هغه څه دي چې نړیوال په ماته پی او زه دا د یعنی په خلاص لاس په دې کې زه هغه نه لرم یعنی دا د نړیوال لخوا دغه هر څه په ممانی کېږي په دې کې بیا هم افغان حکومت پاتې راځي بالکل لکه څنګه چې جناب والی صاحب اشاره ورته وکړله ولسمشر د درې قواو په راس کې قرار لري او دای د افغانستان د ولس د انتخاباتو پر بنسټ باندې یو باصلاحیته فرد اول او شخصیت اول د هیواد دی ولسمشر دی دای کولای شي چې په هر ساحه کې په که نظامی وي که ملکی وي په هر ساحه کې دا اقدام وکړي هغه به عملي کیږي نو متاسفانه موږ تاسو ولسمشر تر اوسه پورې هم زه اوس هم مطمئن نه یم چې دغه دوه کاله دای خلکو ته وعدې ورکوي په ولسي جرګه کې ملت ته وعده ورکړله چې موږ به تغییرات راولو هغه هم د 2014 نه ډېر وعدې 2014 نه وروسته دي چې په هغه دوره هم پای ته رسیږي بلکل دغه دوه کلونو کې ده وعده ورکړله ګوره د ولس استازو ته وعده ورکړله چې دای به اصلاحات راولي متاسفانه موږ تاسو ګورو چې د یوې میاشتې په تېرېدو سره کوم والي دی برطرف کړه کوم ولسوال دی برطرف کړه کوم قومندان د امنیې دوی برطرف کړه یا کوم وزیر چې په فساد باندې ملوث و حتی په کابینه کې موږ تاسو وارو مطبوعاتونه چې یو شمېر وزیران دي چې په کابینه کې شتون لري او هغه په فساد باندې تورن دي هغه د سره ماستي بشه کومران صاحب دغه کوم د خپل بهرنیو غربي رسنیو ته اشاره وکړه چې هغه غواړي د افغانستان کې دلته د خلکو عامه افکار دوی سره یو ډول ذهنیتونه دوی خراب کړي یعنی کوم نیوګر ورسپانس کوم مطلب خور کړی او خوشپاګو میاشت دوی خپل هغه مطلب څو د شلو نه زیات صفحې لري او هغه دوی ټول هر څه هغه ولایتونه ولسوالۍ پکې ذکر کړي چې هغه ته دوی سفر کړی دی خو هغه به موږ تاسو پرې خپل موږ تاسو پرې باندې بس وکړو یعنی هغه څه ته اشاره کړې ده مثلا د افغانستان امنیتي وضعیت ته دوی اشاره کړې ده تر څنګ د افغانستان اقتصادي وضعیت ته دوی یک شکل نړیوال په اوس وخت کې د افغانستان څخه د افغانستان اقتصادي وضعیت دی نه دی چې دوی وتوانېږي خپل هغه ستونزې د حل کړي شي امنیتي وضعیت چې دوی وتوانېږي د خپلو سیمو امنیت ونیسي دا تر کومه ځای پورې دا خبره د دوی صدق کوي یا نه کوي یا په رښتیا هم نړیوال غواړي دغه ډول ځینې د افغانستان کورنۍ چارو کې مداخله وکړي زه یقین لرم په یوه شکل باندې د افغانستان خلک او د افغانستان اوسنی نظام که په واقعي اصلاحاتو باندې لاس پورې کړي دی جوګه کېدلی شي چې خپل امنیت پخپله وساتي هغه دا ده چې د افغانستان د ولس او د افغانستان د خلکو دپاره او د افغانستان د نظام دپاره د صلح موجودیت ضرور ده موږ تاسو ګورو د صلح په نامه باندې کومې هڅې چې روانې دي هغه یو د شعار په بڼه کې پاتې هڅې دي تر اوسه پورې په واقعي شکل باندې هغه سي کسان د شورا ته نه دي راوستل شوي چې د افغانستان د مخالفینو او د افغانستان د نظام په منځ کې وساتت وکړي او بالاخره د ستونزه حل کړي او نه قومونو ته په واقعي شکل باندې صلاحیت ورکړل شوی دی چې قومونه په دې کې داخل شي او د افغانستان ستونزه حل کړي زه یقین لرم که چېرته د افغانستان نظام په دې باندې وتوانېږي چې د صلح پروسې ته یو واقعي میکانیزم جوړ کړي او هغه داسې میکانیزم وي چې هغه د افغانستان د متن نه نمایندګي وکړلی شي او د افغانستان د ولس نه نمایندګي وکړلی شي صلح راشي د صلح په شتون کې بیا د افغانستان خلک د دې جوګه کېدلی شي چې خپل نظام د نړیوالو قواو نه پرته وساتي شته میکانیزم د دې جوګه نه شي کېدلی هېڅکله هم متاسفانه موږ تاسو وینو چې شته میکانیزم دوه کاله کېږي د دوه کاله په جریان کې د یو کس وښیي چې دوی ته دوی دستاور دی دوی په ډاګه کې هغه مخالفین چې دوی د طالب په نوم باندې د تسلیم یا دولت ته د تسلیم شوی طالبانو په نوم باندې یادوي زه دا یقیني درته وایم چې دا ټولې نمایشي بڼې لري هیڅکله هم واقعي کار نه دی شوی په ولایاتو کې کوم رپیټونه چې ورکول کېږي دا رپیټونه واقعي رپیټونه نه دي ولسمشر ته په کار دی چې د خپل تعهد سره سم په اداره کې پراخ بدلونونه راولي او د ځوانانو لپاره عاطفه په در نه خوري ځوانانو ته باید دای په خپل اداره کې په څلور د شو ولایتونو کې یو والی دای وخی چې د ځوان مقرر کړی وي د افغانستان په 50 نه زیات سفارتو کې یو ځوان وخی چې د سفیر مقرر کړی وي د افغانستان په 316 او 218 ولسوالیو کې یو ځوان وخی چې د ولسوال مقرر کړی وي د افغانستان د ملکی او نظامی اداراتو فیصدی کې چیرته راوخلی لاس فیصد هم ځوانان په د چارواکو په هیڅ باندې هلته کار نه کوي نو دا ټولې هغه ستونزې دي که چېرته ولسمشر غواړي د افغانستان خلک نور د ده په وعدو باندې د ده په خبرو باندې هیڅکله باور نه لري دای باید عملی اقدام وکړي د افغانستان په ادارات کې نه
بخش صاحب دلته څومره ذات هم اشاره شوه خو د اداري فساد موضوع ته کراش ولسمشر هم ویل چې دا د افغان حکومت یوازینی هدف دغه دی چې په افغانستان په ادارو کې اداري فساد له منځه یوسي. ولسمشر کرزی اداري فساد ته دوه اړخونه د ورکړل دوی چې دوه اړخونه لري، یو داخلي اړخ دی او یو همدا ډول بهرنی اړخ دی. د بهرنی اړخ هم ډېر قوي و بلو چې دلته مثلا ځینې بهرنۍ مرستندوی هیوادونه دي چې دلته افغانستان ته راځي، داسې کسانو سره قراردونه کوي، هغه خپله یو اداري فساد لامل ګرځي. تاسو نظر تر کومه ځایه پورې دغه دوه اړخونه باندې چې ولسمشر اداري فساد ویشي خپل افغان حکومت تر کومه ځایه پورې دې مخه نیولی، ولې افغان حکومت دغه یو اړخ ولې د بینه نه ځي؟ ګوري ساده صاحب، د افغانستان مشکل په مجموع کې دوه اړخه لري، نه تنها اداري فساد. یو اړخ یې خارجي بود ده، یو داخلي بود ده. خارجي بود خو ټول دنیا ته معلوم ده چې د سیمې استخبارات افغانستان مسالې کې مداخله کوي او نه پرېږدي چې دلته باثبات حکومت راسي. داخلي بود واضح ده، ښه حکومتداري وجود نه لري، کار هلته سپارل شوی نه ده، روابط په اساس اشخاص تعیین شوي دي، نه ضوابط په اساس، چې دا خود په خود فساد زاده. مصوم ده مخکې خپل یو کتاب چاپ که هغه او بازار ته ویسته د فساد عواملو پر هغه باندې بحث ده. داسې ګوري بار بار ما نور خپل ګردی میزو کې میری دي، یو مریض ډاکټر ته ځي، ډاکټر ته وایي چې ډاکټر صاحب دا غذای مې خوږیږي، خېټه مې خوږیږي. ډاکټر ورته وایي چې شی دې خوړلی چې همس یو دوا ورته تجویز کړي. د افغانستان د فساد عوامل روښانه دي، ضرور نه ده چې ډاکټر ته پوښتنه وکړي چې تا کوم تا چی خوړلی چې تا خېټه درد کوي. فساد روښانه ده، روابط مو د اشخاص افراد تعیین شوي دي در حالی که باید په ضوابطو تعیین شي. هغه سړی چې ضوابطو په اساس تعیین شوی دی هغه هېڅکله ځان د قانون په مقابل کې ژمن نه بولي، مکلف نه بولي. دوم کار د اهل لپاره سپارل شوی نه ده. یو سړی چې اصلا نظامي سړی دی هغه راغلی دی او مسلکي وزارت کې کار کوي. یو سړی چې اصلا انجینیر دی هغه د ډاکټر په بس کې کار کوي. یو سړی چې ډاکټر دی د یو مامور په بس کې کار کوي. یو مامور مثلا جکسوی دی یو انجینیر په بس کې کار کوي. دغه خپل د روابطو په اساس اشخاص تعیین شوی دی، کار اهل ته سپارل شوی نه دی. انجینری کار باید انجینیر ته سپارل شي. لسمه شرم ګوري انجینیر ته بخنه غواړي په لوړو پوسونو کې وزارتونو پوسونو کې کوو ګورم دغه کوم فورمول چې تاسو مثلا ډاکټر دی داسې هغه کې مسلک دی کار کوي، مسلک سره ډیر خلاف دی. خو لسمه شر درس ګوري ولی لسمه شر خپل په دې کې اقدام نه کوي. په داس حال کې چې همیشه کړه چې مطبوعاتي ناس لري همیشه دې خدای یادونه کوي چې موږ د هدف دی، د هدف ته رسیدو لپاره خو مجبور چې څو قدم مخته واخلي خل چې هدف ته ځنو. زه راځم من دغه مثلا د دې عواملو د رفع کولو لپاره مثلا هیڅ کله د سره یا د ما حامد کرزی سره د ټیم همکاري نه ده کړی. په طور مثال ته د ټیم غړی یې د یو هغه مشر یې لکه چې خپل حامد کرزی د پارلمان دواړو قومو سره درې قوو مشرانو سره خبرې کولې. ته راځي وایي زه پلاني وزارت کې زما د قوم نفر ځي، اول ته څوک د دې کار نه کوي، پلاني سړی هلته مقرر کړه. در حال هغه سړی الف بی زده نه ده، مکتب یې نه ده لوستی، د دې ټیم د سر ناروا کوي. د دې ټیم مثلا هغه چا چې مثلا د خارجي ملک له خونه تپل سوي دي هغه ورته ناروا کوي. ګوري جلال ما محمد کرزی یو ډېر ښه موضوع باندې اشاره وکړه. هغه موضوع لازم نه و چې مثلا دوه حزب یا دوه ګوند ملامت سي د افغانستان اورانولو په هکله، د کابل د اورانولو په هکله چې هغه ویلي چې تاسو ځوانان ته وایم چې حزب اسلامي او جمعیت اسلامي وطن وران کړ. دا خبره زه نه منم، زه نه منم. ته یو ماشوم هم نه منې. وطن د افغانستان دښمنانو خراب کړ. د افغانستان شاوخوا کې همسایگان چې دي هغوی استخباراتي سازمانونه وطن وران کړ. دا خپله ولسمشر په دا خپله ګوري مثلا جهادي تنظیمونه ته اشاره وکړه چې په دې کې څنګه ځنې جهادي تنظیمونه درامه شو. دا هغه رانکی تاسو چې استخباراتي کړی وي خو هم دا استخباراتي کړی هم دا موږ تاسو جهادي تنظیمونو څخه په استفاده سره دوی دغه کار ته سره کړم. دا افغانانو چې دوی څخه استفاده وکړه او دا کابل یا مثلا په افغانستان کې دا درې لسیز جنگ جګړه ته دوی دوام ورکړو. خو نن هم بیا ولی ولسمشر هغه کسان کړی دي ګاونډو استخباراتي کړی کسان وي دي هغوی په لمسون باندې هر قسم ناتي. نو دلته بیا د افغان حکومت په اډانه کې بیا ولې دوی ته ځای ورکول کیږي؟ همدا اوس که وګورئ په لوړو پوستونو کې ټول دغه تنظیمونو غړي دي، یعنې په ټول لوړو پوستونو کې د دولت دغه اویا اتیا فیصد ټول لوړې چارواکي هم دوی کسان دي. ګورئ سعادت صاحب، راځئ د احساسات او عواطفو پر بنسټ خبره ونو کړو یا تحلیل ورنه کړو. ولسمشر عواطف عقل پر بنسټ نه ځنه اوس د میز کې د عقل پر بنسټ خبره وکړو. تاسو ډېر ښه موضوع ته اشاره وکړه. ټول مسائل باندې حامد کرزی پی ټول موضوعات باندې مطلق حاکم دی او پیږي چې مسله ده. راځي د آینده هفته کې د توکیو کنفرانس د دې ورسو دا وګورو. د دې مونږ چې غوړ توکیو نه هغه چې راکې راته غرب چې دلته موجود دی هیڅ کله زموږ ته پزله کار نه کوي. خصوصا امریکایان هیڅ زیربنایي پروژه موتا ته جوړ کړی نه. زه ورته وایم پر پروژه مې ورکړی چې زما اصلي اساسي ضرورت توکیو کنفرانس کې ما ورته ویلي چې ما ته برېښنا راکړه. دغه برېښنا موقتي برېښنا دی تا پیسې
چه خط می سر باندې پس دقیقاً زما برخنام زیزه تیاره کی ما پات کیګم نه میدان اوئی به برخنام زما پدرت کړی او نه هیڅ به درد نخري دای وځي برخنام لپاره پیسې نه لرم زتا ته دغم را بودی جار کوم ګوري بیا غرب ما سره جفا ما تاسو کړی ما ته بل بحثم درلو د مثلا مالی وزیر تاسو غل په مازو کې شروع کړ چې دا سه پروژه د ځنه وخت وی څو پروژه وی چې هغه وخت وی هغه د افغانستان اس پروژه اولیت حق غی نه درلو نور اس پروژه لکه برق پروژه د بندونو پروژه د خپل افغان حکومت ول نه توانیږي چې دوی هغه وزارت اولیت ضرورت حق چې لري هغه پروژه دی وخت افغان په افغان حکومت باندې یو ځد اشخاص افراد د ګوتو په شمیره د غربیان له خونه تپلسی وی دي اکثر د کابینه وزیران هم دا اوس هغه اشخاص افرادی چې جلال ما باندې کرزی زور پینه رسیږي عملا خو ولسمشر ته د ملت رای ورکړي ولسمشر د ملت پرای باندې راغلی دا کولای شي هغه کس لری کړی دی واقعا کوي چې لري کی لکس همت پکار دی یو او په زمین کې لکس جديت او نړیوال ټولنې ته قناعت ورکول پکار دی منګو تاسو عملا ګورو دی انکشاف دی هادی وزیر است کول اگر چې هغه په پاس شاک منګه د ازادي رادیو په سایت کې ولید څه خبري کړې چې دا ته د حامد کرزی زور په مونږ رسیږي زبې بیا وزیر کې بیا وزیر کې اما تروسه بیا دغه وزیر سوي نه ده فقره همت او قیمت وخو دل شو دی آفرین جامعه جهانی او نړیوال ټولنې ته قناعت ورکول ته پکار دی مثلا هم دا اوس نیو کې د بعضی وزیرانو پاک لدی هغه باندې هغه خارجان ولر دي چې هغه خارجان قطعات په بعضی ولایت کې مستقیم موجودي حتی د سیم سوي ده چې خلق جکسی ویلی وای دغه والید نه ای هغه قطاع جکسی ویلی کدا والی نه دا ولایت ما خوشی کو اوس پرې ایسا کې ته حامد کرزی ته سکه ولایت پرې دې چې ولایت خوشی کی یا مثلا دغه وزیر دی نه ای خلق وای مامورین وای دغه دغه وزیر یوازې د کور مصرف د میاست 15 میلیون روپی کیږي یوازې د کور مصرف چې د وزارت بودیجه نه ورکل کیږي اسناد هم پیجم سی ویلی وخت زمانه چیزی خارجي ملک وای زبدا ټول کومکونه بندام کدا وزیر است کی دغه ته موضوع ده چې بیا فساد دور خوري راځي چې خارجي بودی ډیر قوی کیږي مشکلات اساسی د افغانستان حکومت کې چې ایجاد شوی دی موجود ده داخلي بود موږ تاس خپل موبایل کې جوړی او افغانان به هر حالت کې سره خارجي بود مو ته زوبل کړی است موږ چې زوبل شوی است خارجي بود اورم نه کوم این است ولی سپتاس نظر څه دی په دې اړه باندې دا دوا بودونه مثلا د اداري فساد چې خارجي او داخلي بودونه این است اشاره تا کچ بهرنۍ بود ډیر هغه څه دی چې د افغانستان خلکو د افغانستان حکومت ته ډیر زیان نه رسول نسبت کورنی بود ته یعنی کله چې اوس نړیوال مرستې ورسمه شم شرایط کړی چې دا مرستې چې چاته قراردادونه ورکی خو چاته ورکی هغه څوک دي چې هغه چارواکي دي دغه ورور دغه کاکاز او دغه ماماز او دغه پر اړیکو باندې دغه پروژه ورکول کیږي خو دا بیا هم لوی لامل بیا داخلي بود شو یعنی دا داخلي بود د ته زمينه برابر کوي چې هغه پروژه کې فساد رامنځته شي بیا هم څه فکر کوي چې کوم یو بودي هغه مشکل جوړي یو فرق په پکې وکړو فرق دا دی چې هغه د افغانستان په مسایلو کې لوبي وایي خارجان هم دغه څه ډول پیسې ورکوي کنه کاش که موږ تاسو یو امریکای ته ورشو ورته وایي چې راځي یو 2 میلیارد ډالر موږ درکو راځي د واشنگتن در خراب کو خو فکر کوم دغه پیسې خو موږ نه لرو نو چې پیسې در نه اخلو خامخا یو څه بارو په ځان باندې ورو او تاسو هم که فکر وکړي او چاته قرض ورکړي نو هغه خامخا درته نسی او شرایط به سره منی او کنه نو قرض ولا در نه اخلي موږ قرض ته احتیاج شوی یو اوس اول خو زه باید د انجینر سره خبرې وکړم باید د راکې هم نظری وکړم ګوره د پرونش په د بروکینګ انسټیټیوټ په واشنگتن ډی سی کې د هر ډیسکشن یو نیم ساعت یو پروګرام لرلو چې ما غوږ ورته ونیو د امریکای په خوانی سفیر رانل نیومن ډیر په افتخار سره د خبرو وکړه او سره د نورو د دوی ملګرو چې په افغانستان کې لس کاله مخکې موږ چلاړو یو وزیر بو په تیاره کې ناست وو او د شمې لاندې بو د کار کو او اوس ماشاءالله افغانستان ته ټول ویل ټول کابل روښانه دی مالکاش کې دغه نوبت ماته راغلی وای چې وروره دغه کابل څنګه روښانه دی زه تا ته داسې وایم چې دغه واشنگتن کې په امریکا کې څومره یو انرژي ده په دلته څومره ګروپان به چالانه وي خو ته د ریموټ ماته په لاس کې راکه کنه دلته چې زه درته ووایم چې څنګه رڼا زیاته ده که کمه ده چې صاحب بیخي رڼا راځي ریموټ در دلته درته وایم درته ګولې کړمه وروره موږ انرژي چې ده موږ په لاس کې نه ده حق ته یې په دغه میلیارډو ډالر چې راغلل موږ رئیس دولت باید د دنیا دې ته هڅولې دا د ګناه دی زه تا ته اوس وایم د موږ د ولسمشر ګناه دی چې پیسې راغلې با ډېرې پیسې وې چې بلې په هغې کې قید و شرط کې وو ولې ډېرې پیسې وې چې په هغې کې قید و شرط نه وو کې کولی شول چې د افغانستان ولسمشر صاحب دغې پیسې نه په ډېره ښه توګه
په ډیره شفافه توګه ترانسپیرنسی په حساب باندې دینه استفاده کړې وه. حداقل هغه بندونه په افغانستان کې چې وایتل و یعنی مهم و هغې دپاره بیرته یو ترمیم کاری شوی وای او د حداقل یو دوه یو درې بنده په افغانستان کې چې اوبه د هلمند روانې دي د ایران طرف ته یا د پاکستان طرف ته اساسي موږ مشکل د انرژي ختم شوی دی دا ختم شوی ګوره دی څومره یو غټه بله ګټه موږ دپاره لریم. هیڅ سرمایه گذار سرمایه دار په افغانستان کې سرمایه نه چوي ځکه د یو فابریکې دپاره یو غټه انرژي پکار ده. انرژي چې په تاجکستان او په ازبکستان باندې شو ریموټ کنټرول د دوی په لاس کې شو زه په صفت یو سرمایه دار هیڅ نشم کولی چې حتی د یو میلیون ډالر سرمایه داري هم په افغانستان کې زه وکړم ځکه چې ولې ځکه سواد ما دپاره چې انرژي نه وي زه دا کمپنۍ څنګه سسټینبلیټي یا څنګه دغه مخته بوزم. ګوره دا یو غټ مشکل دی. بل هدف داری په افغانستان کې چې جناب کرزای صاحب که هر څه اوس وایي چې مثال د دوو کالو کې به دا وشي و دا وشي ګور راځي یو شی باندې موږ تاسو باید یو فکر ورسره راټول کړو. په هغه وخت کې زه به وایم چې کارونه د ښه طرف ته روان دي چې زه عامل وګورمه چې الف ب ت س دا څو عامل د ما سره یو ځای کړي دي چې دې نه زه یو ښه استفاده کولی شم. دغه چینل درست شوی دی دغه بهتر شوی دی فساد مې ورک کړی دی مثال معارف پیسه کار شوی دی بنسټي کارونه روان دي دونارانو سره غږېدلی یمه شفافیت روان دی و زه امیدواري لرم چې دوو کالو کې به څه وشي. وختې چې زه اوس ګورم جوډیشل سیستم د افغانستان ورته وګورم ټول قضایه وګورم چې په څه حال روانه ده شورا په څه حال روانه ده اگزیکیتیو برانچ خپله د رئیس جمهور په دفتر نه شروع وکړو دلته څه حال روان دی ګوره په د سکل یا هغه نفر چې فنی وي موږ فنی خلک نه لرو لکه سره چې ما ګورو مخکې اشاره وکړه ځوانانو لپاره او ډېر ضعیفه یو اقتصاد دی په دې هغه لرو پارلمان هم ضعیف دی په دولت کې فساد روان دی په د طالبانو سره هم خبرې اترې نه دي کړي یو نفر راته پیدا شي په ټوکیو په کانفرنس کې چې وایي چې هغې په خپله خوله دا خبره وکړه پرون هغه دین محمد فکر که ما پنان په نام د دین محمد نه میږي دا خبره کوله زه یې دې پاره نه یم راغلی چې د کرزي صاحب سره وغږم زه یې دې پاره راغلی یم چې د طالبانو موقف تاسو ته وښیم چې موږ څه غواړو او د مدې پاره موږ نه یو راغلي. حداقل دغه زمینه نه ده مسایره شوي چې طالب ته موږ څنګه وړاندیز وکړو طالب څه رانه غواړي او موږ د طالب نه توقع څه ده. تر اوسه د موږ د طالب په منځ کې واټن لا تر اوسه دغه لاره نه ده پیدا شوې چې دغه موضوع خلکو سره یو ډول پوښتنه پیدا کیږي کله چې یو څوک مثلا یو چا سره دی کله چې وعده کوي ولسمشر د مطبوعاتي ناسته کې وګورو ولسمشر همیشه په مطبوعاتي ناسته کې افغان افغانستان د ولس سره دا وعده کوي مثلا اداري فساد له منځه وړل دپاره دوی ته وایي چې تاسو ته به د تحصیلاتو زمینه برابروم کله ځوانانو سره ګوري یا مثلا بهر هیوادونو کې تاسو ته د تحصیلاتو زمینه برابروم خو بل مطبوعاتي ناسته کې هم دغه ژمنې کیږي خو دوی وایي دغه یوې مطبوعاتي ناست نه تر بلې پورې داسې کوم څه نه لیدل کیږي په عمل کې چې سړی په دې باندې باور وکولی شي چې واقعا دا یو څه اقلا که سل فیصده نه وي یو څلوېښت پنځوس فیصده خو به وکولی شي په دې کې دوی لاسرنه ولري دغه د خلکو دپاره یو ډول پوښتنه ده. دا ساده صاحب مشکل موږ تاسو په همدغه شره شروع شوی په همدې کې چې د دغې کانفرنس کې یو خبره وکړي حداقل هغه خو ته باید تعقیب کړي اغه خبر الله تعقیب شوی نه وی بیا وروره د شیکاګو نه کانفرنس جوړ شوی وی جاپان کې او جاپان او بل کانفرنس راته جوړیږي په استانبول کې وی بل وروره په فرانسې کې بل وروره په ماسکو کې وی دا غله سو کولو کې دغه کانفرنسونه دي موږ په دې باندې اضافه د افغانستان خلک ولس اساسن بیخي هم به اعتماد شول هم به مسولیت شول خلک په دې کې زکه چې پویږي چې دغه کانفرنس په جاپان کې جوړیږي زما ته څه ګټه را رسیږي یا ما دما د انپوت یا زما د خبرو آیا په دغه جاپان په کانفرنس څوک شته چې زما خبره واوري. رئیس صاحب جمهور زی مثال د دنیا نه ډیر او غټ تشکر کوي چې د تاسو د افغانستان د خلکو په نمائندګۍ ز تاسو نه ډیر مننه کوم چې د دومره پیسې م راکزوم چې وروره دومره پیسې ج درکړي د مای طرفه مننه ما در نه کوه ته چې ولې زما خو ونه لیدې تا د مننه وکړه ولې ما خو دا پیسې ونه لیدې چې د پیسې راغلې چیرې لاړې او بل یو بل شوالي سره چې مثلا مخکې نه سم د موضوع ته اشاره وکړي مثلا ځلې داسې ټولګټي پروژې دي د برق پروژه دوی وښو دا مثلا د بندونو جوړولو پروژې چې نړیوالو په دې تېرو څو کلونو کې د افغان حکومت سره نه منلي چې دوی کله د پروژې ورته پیشنهاد شوي دي هغوی نه دي منلي پیسې نه دي ورکړي
خو په دغه ډول لوی لوی کانفرنسونو کې مثلا چې د توکیو کانفرنس په مخ کې دی یا د نه مخکې کوم کانفرنسونه چې تیر شوي دي په کوم کانفرنس کې دغه وختل نړیوال څخه شوی ده چې په اولیت حق دی موږ دغه پروژې لري باید دغه پروژې په هغه کې ونیول شي ورسره تاسو خبره بالکل زه تاییدوم زه داسې وایم چې په کوم کانفرنس کې که په لزبون کې وو که په جرمني کې وو او که په انګلستان کې وو او که په شیکاګو کې او اوس په جاپان کې زه داسې وایم چې په کوم کانفرنس کې د افغانستان ولس دا طرحه جوړه کړې ده چې زه درې دانې بندونه غواړم دغه ځای کې دغه زیربنایي دغه څو کارونه چې زه تا ته وښایم په دې نه کېږي چې ما ورته ویلي دي دوی راسره منلی دی نه یو پروپوزل به ورته جوړوي اول موږ پروپوزلونه ډېر ضعیف دي بنسټ نه لري او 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 انټيليجنس نه دی یعنی په دې کې یو معقولیت نشته کې یو پروپوزل ورته چې هغه معقول وي چې هغه ومنل شي فکر نه کوم چې د امریکایانو د دومره پیسې چې راوړې د افغانستان ته او دوی وایي چې نه تاسو باندې ضرورت نه لري فکر کوم دا به د زما ډېره مننه کوم والي صاحب معلومات لرو داسې دی جناب والي صاحب ممکن خبري تعریفی کنه هغه مثلا خارجیان وای دا وزیر صاحب ډیر خو وزیر ده دا وزیر صاحب د پلان سره او په اخر کې یو دسته جمعي واکسم وو اکسم اخلي او په زمين کې بعضي وظایف افغان حکومت ته سپاري په کانفرنسو کې دی لپاره د دې په واسه افغان حکومت په کانفرنس کې نمائندگان نړیوال ټول نشي وغوړي هغه افغانانو ته مسؤلیت سپاري چې تور وکړي چې لار دسی به کې ته بده شي کې ته بده شي کې او ټول ورته وایي چې خاده دا خاده دی لپاره چې موقف حفظ کی کانفرنس دا تر اوسه چې منګلې دی له مخکنی ټوکیو دوم بوند شیکاګو کانفرنس دغه مخکې چې موږ ټوکیو کې ټوکیو لرو ټول ته حتی غربي ورسپانې پرې باندې تفسیري ولیکلې سموده مخکې خو بیا زه بیا موږ موږ تاسو یعنی د افغان حکومت شپه کې بیا موږ تاسو کوټې راو بیا موږ په دې خبر زه فقط یو شرط یو کاش کې په دغه ټول کانفرنسو کې حداقل د افغانستان د هر ولایت نه یو سپینګیر وخت په دې کې کیوي چې دغه خلک څو وایي چې هر وخت افغان چارواکي وایي چې د افغانستان د ملت د طرفه اور رته خو یو ور مانم او د جاپان خلق مانم خو یو ور پښتنه وکه زز درته وای یو څه تاسو مونږه خبرې واورې دا بل دا ټولګټ پروژه مثلا داس پروژه چې هغه افغانستان لپاره ډېر مهم دي او په اولیت کې دا راغلی دي مثلا د ته ویل کېږي د ته پیسې نه دی ورکړ شوی یا دا نړیوال ټول نه دومره پیسې افغان حکومت سره مرسته نه کوي دا ټول ټولګټ پروژه دی په وکړوي خپل په دې تیر لاس یو لاس کارونه کې کوم مرستې چې هغه بل اواز مرستې وي یا داس مرستې وي چې هغه افغان حکومت نه ویل کېږي هایفو مایل شوی یا په فرنیچر باندې هم دا ډول په یو وزیر د پاره څو دانه زری موټرونو په هغه باندې په دغه باندې نشو کېدل ځین پروژې دوی مختوي سي د افغانستان دولت خپل د جامع جهانی ډیر غټي پیسې واده رای بدلې ته مصرف کړل د افغانستان دولت د وظیفه د افغانستان د دولت و چې دا په صحیح ځای باندې ولګي په بند باندې ولګي په فابریکو باندې ولګي په نور بخښو باندې کار کوي دلته ټول ارص د افغانستان دولت ته مواجه کیږي د افغانستان دولت په تیرو لسو کلو کې یو صحیح اداره نه و یو صحیح منیجمنت نه و د افغانستان دولت یو غټ ناکامي سی و هغه دغه و چې په تیرو لسو کلو کې کل دوی راغلل چا چې قتل کاو چا چې وطن خرڅاو چاسی مړی خرڅول چاسی مړی آره کول هغه را وصل په دولت باندې په غټو چوکیو کې کېنول دا یو نه کته چې دا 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 وطن ترجمان ده که وطن پروشته یو بل مثلا نړیوال اوس خپل په دې کتاب څومره پاتې بولې مثلا افغان حکومت وایي چې دلته دوی ونه توانل د خی اداره چې رامنځته کی د بیا د تم دوه بوده ورکې چې د کورنۍ بوده یو بهرنۍ بوده یعنی خپل یو کس چې هغه ونه توانې کی خپل یو اداره درسته اداره جوړه کړي په دې کې کولای شي د بهرنۍ اړخ ورکړي بهرنۍ نوم دلته په صداقت باندې کار نه دا کړی چې تر غټي پروژې راغلي هغه تغیر وړي بیرته خپل کمپنیان ته ورکړي دي او ټولې پیسې بیرته خپل ځان سره پاسلې دي کچیرته خارجیان په صداقت باندې افغانستان ته لاس ورکی کار وکي په ډیر کم وخت کې ارته جوړي او خو هغه بهرنۍ دی هغه راځي مثلا دلته د څو وخت په اړه دلته پروژه په لیکي یا کوي که په صداقت دي که په غیر صداقت خو راځي دلته یو څه پنګونه کوي خو خپل هغه چې د افغانان وضعیت ته ګوري خپل افغانان څومره صادق دي د پاره چې د خپل خاورې تجمن ووسي او خپل خاورې په مخکې د تاسو ویل چې دلته خپل ټول مشکلات دي افغانانو دي افغانان بس اسی خلک هم غلطی ځانم غلطی خپل خاور سره کوم اغنه کی اسی بنیادی کار نه کی اوس شتا حکم اساس نظر دی کوله شی اداري فساد ته دوی د پات کی کی دی مثلا ولسم چې وای چې دوی هدف نه غده چې اداري فساد د افغان حکومت لاندې خبر کوي دوی په دې باندې دوه کال ډیر وخت ده زه چیلنج شو کومه که چیرته د دولت وغواړي په ضربت دوه میاستو درې میاستو کې ارڅ مخنیوي کوي سي
فساد څه فکر کوي چې رئیس جمهور بودی به نه پیږي چې کوم وزیر څومره پیسې خوري کوم والی او کوم څارنوال او کوم قاضي څومره پیسې خوري دوی خپله مخنیوی نه کوي کچیر دی وګاړي په ډیر کم وخت کې دا هر څه یعنې دا هدف هسې بیا هم په شعار باندې بدلیږي هدف نه بدلیږي او عملي کار څوک نه کوي او مننه کوم ورسه کانس تاسو نظر بیا هم د نرسو دی ولی سب سګانونو باندې که تاسو خبري وکړو خو بیا هم ځینې مهمې ټولګټې پروژې دي یا اداري فساد ورکول خو اوس په دې باندې که دا بحث را ټول کړو اداري فساد څنګه ورکولی شو دغه هدف ته د رسېدو دپاره باید افغان حکومت مخکې تر مخکې کومې اقدامات وکړي کومې کړنې باید ترسره کړي چې دغه هدف ته ورسېږي اقلا که هدف ته نه رسېږي چې له خوځان ورنږدې کړي تر څو د اداري فساد د پای ټکی کېښودل شي. بلکل اول خو زه دې خبرې ته اشاره کول غواړم چې د افغانستان قضیه لکه ولسمشر چې اعلانوي چې دوه بعد لري سید دوه بعد لري زه دا په صراحت سره وایم چې داخلي بعد د افغانستان د قضیه ډیر مهم ده. کومه نگاه مخکې نسته ویل چې بهرنۍ بعد باندې نسته خبرو کې غیر مهم چې چیرته مونږه مثال ورکو کله چې ما خپل کور کې ناامني وي د ما خپل کور ناامن وي زه د کور غړي په خپل منځو کې یو د بر سره اختلاف لري مشکلات ولري مونږ د همسایه څخه څنګه ګیله کولای شو. ګورې فقر د افغانستان فقر او بیچارهګي او غربت د افغانستان ستونزه نه ده زیږولې مونږ د پخواني شاه په وخت کې ګورې څلوېښت کاله هغې حکومت وکړه د افغانستان خلک نهایت فقیر و نهایت غریب و لیکن یو باثباته نظام یې درلود یو عسکر به یو کلي ته ورغی بسته کلی به په مخه کړی و اوس یو اردو ورواله دی د پنځو نفرو سره هغه نشي کولی پنځه نفره دوی نشي جلبولی نشي کنترولولی نو زه دا وایم چې د افغانستان د ستونزې داخلي بوده ډېر مهم ده او د ستونزه زیږول داخلي بوده که چېرته د موږ په داخل کې اداره اصلاح وي په اداره کې اصلاحات وي او زموږ حکومتداري شفافه وي او متحد کسان په اداره کې موجود وي زه یقین لرم چې خارجي بود تاثیر نشي کولای. هغه خود داسې ادارې لپاره چې مثلا نه وي اوس د شته اداره څه ډول کولای شي په همدغه شته امکانات او په همدغه شته پرسونل او په همدغه چارواکو باندې دوی کولای شي اداري فساد د پای ټکی کړي. ګوره ما مخکې مې اشاره ورته وکړه اول خو دا خبره کول غواړم چې زه ډېر متاسف یم چې د افغانستان ولسمشر یا د افغانستان نظام په یو ډېره لوړه سطحه باندې ګدایي فرهنګ دلته په افغانستان کې رایج کړی دی تر کله به مونږ کانفرانسونه یادوو او تر کله به مونږ د خپل لاسته راوړنې رایادوو چې دا د توکیو کانفرانس دی دا د بون لومړی او دوهم کانفرانس دی او دا د شیکاګو کانفرانس دی. فساد په دې شکل په اوسنۍ اداره کې ورکیږي مخکې مې اشاره ورته وکړه چې د افغانستان ولسمشر دا خبرې چې دی کوي د افغانستان خلق خویار وي د افغانستان خلکو ته د ده په عمل کې ثابته کړي ما اشاره وکړله مخکې جناب والي صاحب مې اشاره وکړه د افغانستان په لسو کلونو کې د یو چارواکی دی وښیي چې د محکمې ته سپارلی وي یو قدرتمند والی دی وښیي چې هغه د لسو کلونو په جریان کې دی د قدرت نه ایسته کړی وي بل ځای ته یې تبدیل کړی وي. مونږ داسې والیان لرو چې د رئیس جمهور فرمان په لغته وهي د رئیس جمهور حتی د رئیس جمهور سره ضد موقف نیسي تر څو پورې چې زمونږ ولسمشر په اداره کې بدلون رانه د اوس هم د دوه کلونه چې دي د دوه کلونه هم کافي وخت دی په دې دوه کلونه کې که زمونږ ولسمشر پورته شي او سر لننه په واقعي اصلاحاتو باندې لاس پوري کې متحد کسان د افغانستان په خلکو کې ډېر زیات دي بل خصوص ځوانه طبقه چې بیا هم تکرارم چې د افغانستان په مسله کې په هیڅ شکل باندې معاملې ته نه دي حاضر احساس یې پاک دی دریض یې پاک دی موقف یې پاک دی تاریخ یې صفا دی د افغانستان ځوانانو ته موقع ورکي د افغانستان داسې ځوانان نه چې هغوی په علم ونه لري بېسواده وي هغه ځوانان چې خارجي انجو زما د یو ځوان نه کار اخلي د پنځو سوو زرو دوه زرو ډالرو په مقابل کې زما ولسمشر ولې د دې ځوان په خپله دولتي اداره کې کار نه اخلي. د افغانستان اکثریت با مهارت ځوانان با کفایت ځوانان د افغانستان د ادارې نه بیرون په انجوګانو کې مصروف دي زه ولسمشر باندې دا غږ کوم د ځوانانو په نمایندګۍ باندې چې دغه ځوانانو ته د کار زمینه مساعده کړي د افغانستان د چارو امور د ورته وسپاري په دې دوه کلونو کې دای د بیا وګوري چې نتایج په اول او دومه میاشت کې د ارزیابي کې چې د افغانستان څومره خلک د دې نظام سره په طرفدارۍ باندې اعلان کوي څومره خلک ملاتړی پیدا کوي د نظام نو اقدامات هم دا اقدامات ولسمشر ته په کار دي فساد په دې شکل باندې ورکیږي چې د افغانستان ولسمشر مصلحت نور پرېږدي د لاس کلونه خو د حکومت یې اخیستی و په ګوندونو باندې تقسیم کړی و ولایتونه یې اخیستي وو په ګوندونو باندې تقسیم کړي وو سیاسي نمایندګۍ یې اخیستي وې احزابو ته یې ورکړي وې دغه دوه کلونو کې دای لطف کې هغې خلکو ته نه وایي راوېدې غواړي د رهبران او د مشران ورته ودې وایي چې لس کلونه مو وخت درکړی و راځئ چې د دوه کلونه نورو خلکو ته زمینه ورکړو ځوان قشر ته زمینه ورکړو زمینه مساعده کړو
د دوه کلونو کې وګورئ چې د افغانستان کوم طرف ته ځي. خو د درې وړو خونو مخکې داسې اشاره وکړه، مثلا د ملي شورا په تالار کې هلته ولسمشر د درې وړو قواوو د مشرانو سره د هغې د غړو سره د وکتل او د وعده وکړه او د هغې څخه انتهاد واخیسته چې وروسته دڅخه به دوی په راتلونکو دوه کلونو کې د اداري فساد او هغه ستونزه چې افغان ملت ورسره لاس او ګرېوان دی دې څخه به دوی خلاصي. خو بیا هم د هغې څخه تر نن پورې بیا هم داسې کومه یوه بېلګه معلومه نه شوه چې واقعا دوی په دې کې ډېر جدیدی او دوی باغ څوک چې هغه داری فساد کې کیلو یا ځین نور ستونزې رامنځته کوي د هغې لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي. بیا هم څومره باور زه یقین لرم ګورې یوه خبر دلته د افغانستان ولسمشر ته دې معلومه وي که دغه درباري مشاورین د ده و او دغه اوسني چارواکي چې ده یا په حیث د وزیر ده یا په حیث د والي ده که دی د اوسنه په اصلاحاتو باندې لاس پورې نه کړي متحد کسان د افغانستان نظام ته رانولي او راتلونکې اداره متحد کس ته ونه سپارل شي دغه رئیس جمهور دغه میز نه کوي دته به د دوسیه جوړیږي او دای به همداسې سرنوشت باندې اخته کیږي د افغانستان بیا د مغو بهرنۍ ورځپاڼو هغه بیا یو څه 50% واقعیت خیږي یعنی دغه مغه ستونزې دي چې همدا د دې لامل ګرځي چې بیا خپله دوی ته ستونزې را پیدا کوي یا کورنۍ جګړې یا ځینې نورې اقتصادي ستونزې چې د افغان ملت ورسره لاس او ګرېوان کیږي. زه یقین لرم چې د افغانستان حالت له ګډوډۍ سره مخامخ کیږي ځکه موږ تاسو وینو چې اوس احزاب عملا اوس داسې کسان دي چې د افغانستان په تجزیه باندې کار کوي په داخل د افغانستان کې په ولایاتو کې او بیرون د افغانستان سفرونه کوي افغانستان ټوټه ټوټه کوي دای ویني ولسمشر زموږ د سر په سترګو ګوري که د افغانستان خاوره سعید هغه نشي د افغانستان حکومت په کلي شکل له منځه لاړ نشي لیکن دومره ستونزې به ایجاد کړي چې بیا به زموږ د خپل ولسمشر لپاره ځای نه وي. باندې دوه نور خبرې غواړم اضافه کړم. ګوري جناب کامران صاحب تاسو ویل چې داخلي بودې اهمیت نه لري، داخلي بود تابع دي خارجي بود. هم دا اوس تاسو عملا خیر تاسو به ځوانانو تاکید کوئ د ما ځوانان حکومت دولت سره حاضر نه دی کارو کی بدی چې هغوی دینجو بازان دي خارجیان له خوانه پنجوګانه کې په غټو ماشو آموخته سوي دي د 200 ډالر باندې کار نه کوي. هم دا اوس تاسو وګورئ د یو رئیس معاش په حکومت کې 200 ډالر ده، د یو رئیس معاش په حکومت کې 200 ډالر ده، اما د یو ځوان معاش پنجیو کې 800 ډالر 500 ډالر نه کوم. مقابل کې هغه رئیس د رئیس د ژوند نسبت دی هغه انجو کس سره بوج ده هغه رئیس بیا په امانه لري سه هغه رئیس بیا په مقابل کې په زرها و ډالر د میاشتې هم د خپل موقف نه ترلاسه کوي. خو بیا د ځوان دا کار نه کوي کنه ځوان د خیانت نه کوي ځوان د غیر نه کوي نو 200 باندې هغه گزارنه کې مجبور خو ځوان هم د خیانت کوي چې تاسو اشاره وکړ چې قلمونه دا یو مسله دو مسله وګوري د خارجي بود څومره قوی ده خارجي بود دومره قوی ده همدغه سیاسي اکثر احزاب تاسو وګورئ زما او افغانان په ایران کې پیسې جب کې دي چې اوبه او ډوډۍ اخلي څوک نه ورکوي د ایران حکومت فیصله کړی چې مهاجر ته ډوډۍ مه ورکوي اوبه مه ورکوي یو سیاسي حزب د خدای په نامه چې نسو چې د ایران سفارت شاد ودرېږي یو مظاهره وکړي چې کاکا خیریت ده ولې د کوم قانون په اساس شریعت اسلام همسایگی کوم تا ته اجازه راکوي حقوق بشر چې ته یو مهاجر باندې ډوډۍ اوبه قطع کړه ګوره یو سیاسي چون احزاب اکثریت وابسته دی خارجی خارجانو پوری نو بینان یو واګون حساب بل عمده مسله اوس د ایران غک پورته سوی دی چې تاسو ما په مقابل کې تبلیغات کم کړئ ګوره امدا اوس کوم تبلیغات ایران هم د اوس تاسو تلویزیون لري رادیو لري هم نه افغانان ته سپاره دی هغه منافین دفاع کوي پاکستان لري زنو هغه نه وند تلویزیون نه عملا استخباراتي کړي چې دي تخپل کورونه کوي مګم زمو سیاسي عذاب تحت تاثیر خارجونه دي بنان خارجي بور ډیر قوي نه نه تر اس حکومت په هغه کې د قدرت کې اوس نه مخبل د وشته حکومت هم دغه مثلا د کونړ په کونړ د خلک 2-3 کیلومتر د افغانستان خاوره د پاکستان د نیول کېږي خو افغان حکومت میاشت چوپ یم شپه د خبر په خبر باندې زه درته وایم چې زه راامینې کو دا هغه دی اول د مهاجر په حساب کې ګوره څومره شرم ځای دی چې لاس دوه ورځې تیر شو اوس مو لا تر اوسه په مهاجر کې چیرې په افغانستان خو بیا دی وی میاشت وخت دغه وخت په زمينه وای ورو ده ملک آرام وای او دلته لاس تر اورنه وای او دلته شفافیت وای د مهاجر په ایران کې څه کولای مهاجر په پاکستان کې څه کولای ولی بیا غلطه کوته وره چول ورته خو نو ستاسو څه وای زه خپل نرم ګورم د افغانستان ځوانان چې دي د وسنی نظام کې په یو فیصد کې چې قرار لري هغه یو فیصد د دوغو پخوانی درباري رئیسانو سره د درباري وزیرانو سره د درباري والیانو سره چې د افغانستان ادارات دوی په ټیکه باندې اخیستي دي لغوس را د مقایسه کې چې د کوم تعهد زیاته د کوم ورتیا زیاته ده او د کوم کار مسمیر دی زه یقین لرم چې ځوانان پاک احساس لري او ولسمشر د عاطفې نه پرته هغه ژمنې چې کوي هغه باید ځوانان سره کور ودان صاحب ډېره زیاته مننه کوم صاحب موږ دغه تلویزیون لارې نه ولیدم دې تلو لارې نه د ځوانانو کانفرنس جلال بان حامد کرزی ځوانان سره خبرې وکړې دا خبرې چې قطع سي څوک از ځوانان ګردی میز جوړ کړی وای دا خلک چې کرزی ته تللی وو دوی ټول دغه نمایشي خلکو پیسې اخیستې وي
ګوري ځوانان خپل کتروس یو خل یو زبنه دي خو خیر بیا ځوانان وو ارزو کړي بیا ځوانان تروسه زمونږه نه سیاسي ازو په هغه اندازه رسیدلې خپلګي کې رسیدلې چې باید هغه ګوي مونږ ورته دغه ورکو یعنی ځوانان ته کرپشن روان ده داستون دوست دغه پورې رسیدلې هدف میداد سه ځوانان واقعا آینده ځوانان پورې مربوط دی مګم ځوانان بیا هم تاکید کوم خارجان له خپل دسیو مختصي وي چې پلات ډالر افغاني نه استعمالي او تاسو ورسې یو ځوان چې خپل مخته سر جوړي کړي دوبای کی یاد اگر دوبای کی زی خپل هغه وای وزیران دي وای کی وزیران دي ګورې په نن سبا کې د ټول نزيات تلپات ځوانان ټول نزيات مشکلات په ځوانانو باندې تیریږي تاسو ګورې په اردو کې ځوانان دي په پولیسو کې ځوانان دي راځي باس په دې ځوانان چې خپل خاور ساتي ځوانان کې ځوانان دي تا به کوم سلیخ کلن دي طالب صفوف کې او دوه خو کې ځوانان تاسو باندې مشران لرو خو تاسو ځوانان ته سو کوي ځوانان هم داسې بې ځایه پرېښي دي څوپخ خو ډېرې خبرې ته اشاره وکړه تاسو شخصي نه سي موږ غوندې چې تاسو مشتانو باندې اشاره کوئ زموږ مشتان ناروا کوي ځوانانو سره ګوري ځوانان په دوه ډله تقسیم کې یو ډله یې ځان تر ارته وغوښته بل ډله یې عمل ته پرېښوده بیرون ولې دا ناروا ناروا کوي زما ځوانانو سره ګوره طالب په پکتیکا کې ځوان ته ویلې تر دولسم سم پورې مکتب وایه درته څه نه وایم دولسم نه وروسته ورسوی کانکور امتحان ورکړه کامیاب سي ښه کنه سي راسه دا توپک واخله هغه راغه امتحان یې ورکړه کامیاب نه سو مخکې ډېر ښه شوره وکړه ولې سم دغه ځوانان چې کال په کال امتحان ورکوي هغه به کار پاتې کېته وال ته پریدي پته و دکینی غزنی کې توپا کوته ورکوي په کال کې توپا کوته او من نه کوم نر سم او دغه ستون ځای نه دا سرفسری ستون ځای دلیل دی من کوم کور مودن زمو بنه مسولیت هم د شفاعت تاسو دم کوم یا نه من نشته د مو زمو سره ملتیا وکړ تر بیا هم په لوی مهربان خدای سپارم الله مو ملشه